السلام علیکم، زیم انیس خان او تاسو زما یوټیوب چینل انیس خان افیشل ګوره. اخیاران وی چې د یو ملک ترقی او مستقبل چی داغه ماشومان او ځوانانی، او چې کم ریاستونه خپل ماشومان له د صحت سہولت ورکی، د بنیادی تعلیم سہولت ورکی او هغه پړه لیکاشي، نو هغه قومونو والا بیا په دنیا کې ترقی کوي او یو اعلی مقام حاصل کوي. پا دنیا کی وہ بر اعظم دی، یو پکی بر اعظم آسٹریلیا دی، داغی پورا آبادی چی دا 2 کروڑ او لس لکھ خلق دی، او پاکستان چکم یو ملک دی آگے کی دے وقت کے 2 کروڑ او 50 لکھوں نہ سیوا معشومان دا سر اسکول تا نزی، لکہ دا آسٹریلیا دا پورا آبادی نہ سیوا زمونگا دا مستقبل زوانان چی دی آغا با ان پڑا پا دیشی. نو آیا پا دے حالاتو کی با مونگ سا دا ترکے خوبینو چی 2.5 کروڑ ماشومان دا ورلڈ بینک ریپورٹ دے چی دا سکولونو نا باہر دی. تعلیم صحت دا دا ریاست بنیادی ضرورتو نا دی، خو بدقسمتی نا دی 76 سال کے زمونگ ہر حکومت پا دے کے ناکام دے، کو آغا 35-40 سال جرنیلانو ڈکٹیٹرانو حکومت کرے، مارشل لائے لگولے، اگویم پدے کی ناکامو، او کو 35-40 سال دا نور سیاسی حکومتونو، نواز شریف دلی درے پیرے وزیر اعظم شو، 2 پیرے روڑ دے پیپلز پارٹی، ذوالفقار علی بھٹو، بینظیر، دا ٹول وزیر اعظمانو وزیر اعلیگان پاتی شو، خو اگوی ناکام دی، او کو دا عمران خان حکومتو، دا ٹول حکومتونا دا عوامو بنیادی مسئلے حل کولو کم چی تعلیم او صحت دے آگے کے مکمل ناکام دی. نو چی زمون مستقبل پا لارو کسو کے کبال راٹو لی خیر غواڑی، دا مصریانو پا دکانونو کے ناس دے، نو زمون گا دا ترکے خوب لیدلو والا ٹو لسے بے وکوف دی، زکا چی پا دی ماحول کے او پا دی دمر 2.5 کروڑ ماشومان چی دا سکولونو نا بہاری تو ترکی نشے کولی. دا ورلڈ بینک ریپورٹ پر انیو بل راغلے دے چی پا دی 2 کالو کے پاکستان کے 10 کروڑ نور خلق دا خط غربت نا لاندی شو. خط غربت یو دس لائن دے چې هغه بیسک یو وخت روټه چاته ملاویږي، نو دغه د غربت نه لاندې دي. نو سوچو کې چې 10 کروڑ خلک دی وخت کې د روټه پورې محتاج دي، او دا د یو داسې ملک کیسه ده چې کم د وسایلو نه مالا مال دي. زموږ سره ریکارډ ایک خزانه ده، ریکارډ ایک دومره وی لوی خزانه ده چې پای کې زر اربو ډالرو سونا او تانبه ده پکې. مونږ بیا هم بے کار یو، مونږ سره د گوادر غونته پورت دی چې په دې ټول خطه کې د ډیپ سی پورت د دینه بهترین نشته، او کو گوادر کامیاب شو نو دوبه او دا ټولې به فیل کړي، مونږ د اینه فایده نشو اغستې. مونږ سره د سیاحت دومره زبردست مقامات دي چې سویٹزرلینڈ وړو کې د مردان امر ملک دی، او هغه ټول آمدن د بینکنگ سیکٹر نه دی او د سیاحت نه دی. 100 ارب ڈالر وی د سیاحت نه ګټي، زموږ سره د هغې 10 گنا 40 گنا سیوا ښکلې زګونه دي، مونږ ته څه فایده نه شو اغستې. نو دا زموږ د حکمرانانو بدقسمتی ده، او زمونږ دا سسٹم داسې یو فرسوده نظام جوړ شوی دی چې د طاقت او د ټوپک خبره ده، آئین قانون سے مزاق دی. بیرونی خلق چې راځي ستا په ملک انویسٹمنٹ کوي، عدل ته ګوري چې سیاسی استحکام څومره دی، ستا عدالتی نظام څنګه دی، ستا سسٹم کې کو مونږ انویسٹمنٹ وکړو ستا سسٹم به مونږ ته سہولت راکوي کو مشکلات راکوي. دلته یو یو فایل چې دی نو هغه په 28 محکمو نه چې تیر شي نو بیا ته کاروبار شروع کولی شي. نو څوک لیونی دی چې دلته راځي؟ خو الله دې زموږ په دې ګلی گلزار ملک باندې رحم وکړي، او خدای دې مونږ د دې نااهله حکمرانانو نه خلاص کړي. خو خلاصېدمو په دې نشته چې 2.5 کروڑ ماشومان د سکول نه بهر دي، نو چې دا رالوي شي بیا به مو دا حکمرانانی، نو چې دا مو حکمرانانی نو بیا به دغه نااهلی رواني. خو څه پړه لیکه خلک مو راغلي وي، حکمرانان وي، نو بیا به د دې مسلو نه بچو. سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته.